محمود غزنوی سړی واستول چې مال یو غلام والی سړی منډی تلاړ نو یو مړی ولاړو آیاز نامه یې پرتوګ نه دا پنسي شلیدلې وي او دا بډای پاتې وه کمیس نه لستوڼي شلیدلي وو آی واغستو چې راوستو یې صاحب دا مړی ډېر خوښ شو څه ورځې چې تېرې شوې محمود غزنوي چې د آیاز ناز و ادا ته ګوري د هغه خدمت ته ګوري محمود غزنوي په ځان مین چې مین یې کړه آډر یې وکړو چې ورشئ اعلی لباس پر واغوندوي او صفای کې راوستو ځان سره په تخت کې آیاز هغه جامې چې په کومو جامو کې دی په منډۍ کې خرڅېدو آی په صادر رومال کې وتړلې او په بکس کې کېښوې او پوله پې ورته واچولو چابي جیب کې وای څه زمانه چې تېره شوه شیطانانو شکایت وکړو محمود غزنوي ته چې صاحب د آیاز چې دی ستا د بادشاهۍ لال او جواهرات یې پټ کړي دي او هره ورځ ځي او د هغې تماشه کوي بکس کولو کې وی ګوري بیا یې بند بادشاهان خو د غوږونو ډېر کچوي راویې غوښتو آیازه ما تا سره کومې مهربانۍ کړي دي او تا د بادشاهۍ لال او جواهرات په بکس کې پټ کړي دي او هر سهار یې ګورې هغه ورته چابي راوویسته وی بادشاہ سلامت دا چابی او دا بکس شوق میں دے چې په خپل لاس مبارکه کولاو کې او دا بکس وګوره وچ راځه چابی واغسته چې بکس کولاو کو چې پکې ګوري هغه ټوپای چې باتای تی وتی وي هغه کمیس چې لستوړي او لمنې نه وي هغه پرتوک چې پنسې نه وي هغه کېړای چې پوندې نه وي دا پکې پراته چې داسې بادشاه ورته وکتل وی دا ولې وی صاحب دا هغه جامې دي چې په دې جامو کې زه په منډۍ کې خرڅېدم او دا جامې مې اغوستې اوس چې تاله رالم نو په شاهي تخت او شاهي لباس نو چې سار را پاسم او دا شاهي لباس واغوندم او په شاهي تخت کې ناستو ته روان شم نو زر دا بکس لرې کم او ورته وګورم چې آیازه اسې نه چې د بادشاه په تخت ناست دی چېرته غرور در کې رانشي ته هغه آیاز وي چې یو ورځې په دې جامو کې په منډۍ کې خرڅېدی او غلام دی که نن دې ورځې ته خدای راوستې نو سبا دې بیا هم د دې ورځې نه دې ته خدای راوستې نو دا دې دپاره کوم چې چېرته غرور راکې رانشي الله محمود غزنوي د ټول سلطنت کنجیانې ورته حواله کړه چې تا نه زیات د اصیلې بچی به بل څوک پیدا شي عزیزانو اصیل سړی چې وي چې هر څومره لرې لاړ شي هغه د خپل ځان نه هېري نن تاسو وګورئ په پاکستان کې د ګناهونو د برکته دولت چې چا سره راغلی دی د هغې کورونه د شرابو ډیپوان دي د هغې کورونه د ډمو ډیپوان دي د هغې کورونه د زنا ډیپوان دي د هغې کورونه د ګډېدو ډیپوان دي د هغې په ودونو کې په منونو شراب څکلی ځکه چې دولت او پیسې ورته یو پیسې رالې سترګې په هوا شي خو چې پیسې تلارې زیړی مرض شو دومره شنه خېټه یې نیولې وه زه په لاره تېرېدم ورته ودرېدم سال دی وی بس د خوب لیده و مولانا صاحب پوه نه شو مال د خوب لیده نه و بچیا ما تا ته یو ټکی کړی و چې ما اورېدلي چې تا په لاهور کې ډمې ساتلي دي او دې ځای نه وله خرچونه لېږي او په ګاونډ کې در سره خلک د لوږې مړه کېږي هغې لانه نه ورکړي نوړه مې خوشحال شو چې په دې حال کې مې ولیدې خدای امتحان د پاره دولت در کړی زنا او شراب له نو در کړی قرآن کې راځي فلما لسوا ما ذکروا به فتحنا عليهم ابواب كل شيء
सोच च मां हीर की न फतहना अलैहिम अबवाब कुल्ल शै, दार किस्म नियामत दरवाजे पे और प्राणी से मां हीर की और ज़ते द नियामतों दरवाजे और प्राणी से तरकमा पोरे हत्ता इज़ा फरिहू बिमा ऊतू चिदे पके खबर न नौजी पदे मजो के बुख्त मजद से चालू कम अखज़नाहुम बग़ततन फैज़ा हुम मुब्लिसून, नागहाने रऊनी सम वो चरावीनी सम बिया चगे वही वरियानी च खुदा दा चुओ चरू गाविरा नशे पदे चनन खकोर खुदा दर कड़े दे जयगिरी दर कड़े दे दौलत और पैसे मिनट के बदर नलारशी और दुहाए मलंग या बवर्ता गोरे फालज बदी हुई उला बदी कगशी स्तरगी बदी कगीशी तशी मुतियाज और डके बदी पलेंगो बे दगा जायदाद और जयगिर तब गोरे खजा लुड़े और जामन बदर पूरे तंगी च खुदा दा मुर्दार कब कल दे कोर नूज मुगावे रखेगा पैतशी गुरूर सिर्फ द खुदा द शान सरखाई जोर और कुवत दाग द शान सरखाई च दाग न सोक मुकाबला कोले शी न पके तगीर राजी न पके जावाल राजी जाओ तब सही जमुंग बगुरूर सही जमुंग बजोर सही जमुंग बकुवत जमाजीजान अर्ज में दाओ खपल हैसियत हेरवई मां नंजगोरम पदे पे खबर आस पास जनन नशल काला मखकिम कतलियो और ननिम गोरम नने खबरिम बदली दगा इंद्वानो बर्तन मानचे मातुचे मुलासिब संगे माल खैम खा नूर खैम माल तत्संगे वेल बस खैम माला का बटाई की दे आगा फरमे मरमेश तजा बटो की बड़ी खख्ते चोले कला लरिकड़ी दी मागा फरमे मरमे दर सर दी खख्तो की च तपेरे वे बटाई की बड़ी खख्ते चो बस गले रवान शो तासो दवा पकार दानो जमा जब किम लड़म नास्ते अल्लाह का दी प्रेदम हनोस हर चीज अजिसेब शे वजरक शे तो जी पैसे दर सर कर दे दरंगीन टी तुदे कर दे दम तो बौदवी सियार दी तुदे दाला सके द जुमे पौरज भी सियारू न पत्रख के गर्जई और चिवे गोरे तस्पी बेम पलास वो तो कोर दे द मेर दिन जुमात शाह द खुदा पूरे टोके वाले के खजा दे शपा उरज द प्रदो संडागान तमाशो तक नो लेदा और तो तस्वीर टीवी चशे खुदा परास्ते कप पाकिस्तान के तगीर रागले न पके इस्लाम रागले न पकी दीन रागले न पके मजहब रागले दाद इस्लाम और दीन नामा दा दस शहदे लक दिगराम यो मार्गदे दिगराम सुना मैदा दिगराम यो मार्गदे अगत कुरान याद दे कुरान वर्ता याद दे ना पवना के नासी और अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम अलिफ लाम मीम ज़ालिकल किताबुल ला रैब दा मारगान वाला राश चिदाला चल मारगो दादा से खो कलाम हुई मैं वर्ता गिर चापेर नास किनो चिदा कुरान औरिनो बिउशश ची बिउशश देता से पयो नरे स्तरग वर्ता गुरु च कम यो पके राखते तो ची गुरु च खसर मार्ग पके रट पे वर्तू वीनी सी वी क्या बले वने तलाश में अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम नूर मारगान वर्ता राश नो हर कारी चे बेअमल कुरान लोली दायात कई हर कारी
چې بے عمل قرآن لولي دی په مثل دیگرام قرآن دام دی. هر قاری چې بے عمل قرآن لولي دی په مثل دیگرام قرآن دام دی. دی د دیگرام مارغه دی او قرآن لکه ښکاري چې دام غوړولی د مارغانو نیو د پاره، نو دغه سه دیگرام قرآن دام کړی د مارغانو نی. نو اسلام او دین او مذهب پاکستان دام کړی دی ستاسو زما نیو د پاره او ستاسو زما د دوکه کولو د پاره. ما خبره کوي نو عزیزانو، دا خبره ما تیره جمعه کړې وه چې نن زور او قوت مونږ سره نشته. زور او قوت حکومت وقت سره دی. دا ایمان دی چې په ملک کې د دین خلاف څه وایو به خطرات ملک سره چې کوم ملحق دي وایو به نتیجه به خدای ته سپارو. دو عذابه ستا په دې ملک ولاړ دي، یو د هندو عذاب او یو د روس عذاب. غافله کېږئ مه، غافله کېږئ مه. والله که د هندون دا ایمان دی چې پاکستان دی بیا هندوستان نشي، او والله که د روس هم دا ایمان دی چې د پاکستان د لامانه بچ څنګه پاتې شي. په دې خبره پوهېږئ؟ بله خبره ده چې الله دې وس نه ورکوي، خدای دې توفیق نه ورکوي، لیکن عذاب دې په سر ولاړ دی. خدای ته که رجوع نه شوې نو د تیښتې لار به دې نه ولاړ. هغه خلک اوی نو غزنوی میں مزا رہا، نو خم ہے زلف ایاز میں، نو غزنوی میں مزا رہا، نو خم ہے زلف ایاز میں، نو حسن میں رہی شوخیاں، نو عشق میں رہی گرمیاں. وہ جو نہ تھے تو کچھ نہ تھا، وہ جو نہ ہو تو کچھ نہ ہو. جان ہے وہ جہان کی، جان نہ ہو تو جہان نہ ہو. گل گئے گلشن گئے، اچھے اچھے مر گئے، للو بٹھیرے رہ گئے. اچھے اچھے مر گئے، کدو کریلے رہ گئے. مونږ کدوانو کریلو ته پاتې شو. خدای پرستی زه چې دا خلک ګورم که نه اریان په خبره نه پوهېږي. قسم په خدای دی چې داسې په غور ورته وګورئ یا الله، نو ته پورې دیم د بني آدم سر تړلی دی، ته پورې د بني آدم، ته پورې د خر سر پکار خبره نه پوهېږي. سړی هغه دی چې په اشاراتو پوهېږي، د سترګو په اشارو پوهېږي، حرکات سکناتو نه معلوم کی چې دا دې څه وایي. سړی هغه تقریر ورته وکړه نه پوهېږي. یو سړی راغی تیر ورځې جی واده دی او تقریر دی او فلان. ما ورته چې داسې چل دی چې زه ودونو مدونو تر زمانه وم. نو خیر دی، ما هلته ستا کلي کې 200 ودونو ته زه نه یم تللی، که دې له لاړم ویل خیر دی، که هغوی څه وی زه به پرې راپاسم. مال کاکا خداس چل دی، ما خو وی چې ته بني آدم یې نو زه خر سره د واده ته ځم. سړیتوب خبره نه پوهېږي. نو عزیزانو د عقل ټریننګ سکول پکار دی یو زمون. دا تاریخ قصه مې درته کوله چې د پیر مریدان پې راپاسې د مرګ له ووالو غاښونه یې پې ټول مات. واپس لاړو استاذ ته وی دا کتابونه دې واله. وی ولې؟ وی حق مې ووی او غاښونه یې راله مات. پیر په جومات کې غوا تړلې. هغه وی ما چې درته ویلي چې کېنه یو کال عقل هم زده کړه، کېنه بیخي چې د عقل ټریننګ یې وله وکړ چې ادعو الى سبیل ربک بالحکمه
والموعظة الحسنة وجادلهم بالتي هي احسن. کینا چې عقل دې کامل شي. کال پس چې عقل سر تراغی چې تقریر بکې څنګه، تبلیغ بکې څنګه، واپس بیا پاکلی راغی غوا جماعت کې ولاړه ده په منبر او خطوه ورو راټول شي بیګا مې خوب کړ. دا ستاسو پیر صاحب چې دی د په دې ګیره کې داسې اثر دی چې د دې وخته چا سره ټول عمر بجوند دی. مریدانو په ورټوپ کې چې حضرت وخته راکوس ا د پیر ګیره بم داسې زما غوندي رنگای و سپکا ګیره بو یو لا وخته ورکوا بل یو لا بل یو وخته لک پاتې شو، مریدان ډیر پاتې شو په ورټوپ کړی دي. نه راغلی چې د پیر نه ګیره را شو کوي، خو چې مریدان ته پاسه د پیر چنګ خلنی ولې و مړو. طالب چوکته او تختید لاړو هغه استاد ته ویل داسې چلو شو، ویل بچیا ما چې درته ویل چې عقل زده کړه چې سړی مړم شي او ستا پته مو نه لګي. دې خبره پوهېږي نو عزیزانو، عقل سره مونږ ډزې کړي، عقل سره مونږ ډزې کړي. عقل چې مونږ کې راځي نو قیامت. پیر دومره اوچت شي، دومره اوچت شي چې هغه ورځ زمونږ په قومي اسمبلی کې چې حلف اغسته کېږي نو پیر په گاړه د دې وجه اسمبلی ترانغه چې دا موجوده وزیر اعظم به زما مرید دی، دا به ټینګېدی نشي او نه به حلف کولی شي، نه به کېړی پښتو کولی شي. پیر اے بزرگ اذا کان الغراب دلیل قوم، اذا کان الغراب دلیل قوم سیهدیهم سبیل الهالکین. چې کارغه د قوم رهنمای نو د کارغه کار څه دی؟ اذا کان الغراب دلیل قوم سيهديهم سبيل الهالكين. قوم خپل رهنما کارغه جوړ کی، د کارغه چې کوم طرف تتلل دي قوم بم پاغه طرف را. نه خبر ده چې دیر شو نزیات وزیران په مرکز کې زمونږ په دې صوبه کې صوبایي ممبران لګیا دي استعفی ورکوي. ولې؟ وای کده چاس وزارت راته نه ملاویږي نو زه منبري څه کوم؟ په دې خبرو پوهېږئ؟ دا تاسو چې پاس کړي دي که نه، دوی اوس د پیشو غوندې نورې چیچړې په خوب کې ګوري. دا زمونږ د ملک حال. ملک ته وګوره څومره دی او وزیران به څومره، بیا د دې وزیرانو اخراجات به څومره، د دوی بنگلې، د دوی موټرې، د دوی گاډونه، د دوی پیرادار، د دوی پولیس، د دوی ډیا نو ملک به ټول د دوی په خېټو کې واچولی شي، خلق به تباہ او برباد. دا ملک ته د وزیرانو ضرورت څه دی؟ شته ورته؟ دې ملک ته د وزیر ضرورت څه دی؟ بې وزیره چلیږي نو حکومت دی خدای ته وګوري او د خدای هغه لوی ورځې ته دی وګوري چې 50,000 کاله ورځ وي چې په دې وزیرانو د دوی خېټې د چرګانو قبرستان دی. په دې وزیرانو دا ملک متبا کوا، د ملک بیړه په مغر کوا، بس منبران کافی دي کړ. کار څه دی؟ کړي څه دي تر اوسه پورې؟
نو عرض میں داو چې دا هغه د وینو الټی دي چې هره ورځ دا ملک کوي دا هغه د وینو پرونه خبر ده تاسو خو ګوښتوان یې په خبره نه پوهیږئ پرونه خبر ده بیگم عفیفه ممدود د قومي اسمبلی ممبر ده هغه وایي چې په اسلام کې اډو پرده شته نه په اسلام کې پرده نشته د پردې تصور په اسلام کې نشته اندازو اوس هغه مليانو ته پکار دي چې کوم په سېنټ او په شورا کې ناست دي هغه مليانو ته پکار دي کنه چې پیراپاس یو ورته وي چې دا تاسو وي اوس غلام غوث هزاروي با داسې خزه لزه د کم ځای نه پیدا دیله خو غلام غوث هزاروي پکار دیله خو مفتی محمود غوندې پکار اوس وایي هغې ته که چې دا ښځه وایي چې تاسو سره په شورا کې ناسته ده اول تاسو په ایمان وایي چې اور او اوبه یو ځای چلېدی شي اور او اوبه یو ځای وخت تېرولی شي نو ښځه او سړی خو اور او اوبه دي ښځه او سړی اور او اوبه دي ورشه د ټلیفون محکمې بیړه تباه شوه چې کله نه یې جینکۍ پکې کېنولي زلمی هلکان اپریټران او ځوانې پیغلې جینکۍ په یو سیټ کېنولي دي رنګ ورته کېږه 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 چېرته ورک وې وایي جي بیزي وم اوس بیزي ټکی داسې دی چې ته نه ورتلی شي او نه اسچینج کتی شي او نه پته لګولی شي چې دا بیزي بیزي په څه کې وې و د بیزو بچیا په څه کې بیزي وې خو د کاونټرې سره بیزي وې که په اسمبلی کې چې ورسره دغه لونډې کېنولي دي دا اسمبلی والا به باس کوي که د دغې کاونټرو په تماشه به وي نو هغه وایي چې په اسلام کې د پردې تصور نشته دا جواب ما ته نه دی پکار دا هغه د اسمبلی او د سینټ ملیانو ته پکار دی چې هغه ورته ووایي چې قرآن کې د پردې تصور خو څه کوي قرآن وایي چې په ښځه دی د کور هم بار نه وځي بلکې په کور کې دیم په زوره زوره نه ګرځي چې د پڼو اواز یې د دیوال ناخوا پردی سړی والی د دې ملک د ازادۍ دا مطلب دی چې ملک د دومره ازادي دی وشي چې که د ملک ښځې غول په سر تپیم څوک دی ورته خبره نشي کولی بیا ښځو له اسلام اختیار ورکړی او اسلام د ښځو حق کړی هغه ټیک ده که ښځو له اسلام اختیار ورکړی حقوق یې ورکړي دي مراعات یې ورکړي دي عربو به ژوندی په ځمکه ښخولی اسلام د ښځې مرګ حرام د دنیا به په ښځو مزدورۍ کولې او مړونو به یې خوړې اوس به ښځه په کور کې ناسته یي میړه به یې ګټي او دا به یې خوري تاسو پوه شوئ اسلام حقوق ورکړي پلار مړ شه د ښځې وراثت دی للذکر مثل حظ الانثیین
दो खुएंदे बद यौर और बराबर हिस्सा द प्लार पर माल किया। इस्लाम हुकूक वर्कड़ी इस्लाम दा हक वर्कड़े दे चित्त जमा खजानो जमा बे दा हक इस्लाम न दे वर्कड़े चित्त